دستهنو چې انسان د منګای د غیدار تو ګوري او لاکډاون تو ګوري د کارونو د روزګارونو بېخندې روانه ده اوبم وډو کې لیول باندي خو دومره خلک ندي خبر چې روزګار تباشو کې تبانه شو خو په هر حال چې کم غټ تاجران دي او روزګاریان خلک دي اوی د ډیره اندازہ ده چې کاروبارونه کم حت تا رسیدن نو تردی پوری چی ډز زیات خلک په تکلیف کیدی او مشکل کیدی نو دنیا چی سمره هم دا د اخرت ته پاره هم یو درس ور کوي په دنیا کې کم حالات واقعات راشي نو د اخرت یو درس پکې انسانانو د پاره ضرور موجود وي لکه زمونگا اور د اچر جی کی بجله بیل ورکو کا ګیس بیل ورکو کا کور خرچک کا سرت اور ساو کا ماشومانو د فیډر پیسې پورو کو کچره ماشومانو د تعلیم خرچه پوري شي یا د کور کاراول ورکو یا د مور پلاره بوډا ګاندی د غوی د دواې تنظیم برابر کو کم کم کار بکوتاس بوینه نی. په نیوز کې په مختلفو چینلونو باندې چې هرچا ایا ژړاو فرياد د جډا پورشیو کډا پورشي نو په دې زم نیوز ګورما د حالات واقعات او ځان خبرو همات د خبره لگا پس فرنٹ باندي ملاوشي او ماته را یاد شي چې قیامت پر وس باندي هم داسه حالات او واقعات سر انسان مخامخ کیږي شي دغه حالات او د واقعات او نه قیامت پر وس باندي به انسان سر رازي نو اخینه یو منظر تاسو ته پیش کول غواړم چې د حدیث مبارک امام مسلم په خپل صحیح مسلم شریف کې حدیث نمبر 6457 نمبر حدیث نقل فرماي لې د راوی دغه حدیث چې د حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دی حدیث مبارک وای مه بیا ورستو پاخه باندې د حالاتو مطابق سر گزارشات وړاندې کول غواړم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی اصحاب کرام سره مجمع کې ناست او اصحاب کرام سره مخامت تشریف فرما دي اصحاب کرام نو پښتنه کې قال اتدرون مل مفلس اے صحابه کرام اي تاسو غریب او دیواليا او فقير انسان په چ غریب او فقير څوک کې دي شي صحاباء کرام ول جواب کو قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع نی پاقته راس کی یا رسول الله صلی الله علیه و سلم کوم انسان سره چې پیسې نوی کوم انسان سره د ژوند د تیرې دوص مال دولت خرج خوراک نه وی مونږه اغه انسان ته دیوالیا یا اغه انسان ته غریب او مسكين انسان ورتواي نويب باس الله والسلام اور تے ارشاد فرماي چونکه دا مسكين تعريف صاحب کرامو کو دا غريب تعريفو کو دا, دا حالات او نزدې ذهن لاړو دا غريب طرف تا خو نويب باس الله والسلام يو ارشاد ورته فرماي فقال ان المفلس من امتي يوم القيامه اي صاحب کرامو دا مفلس نه دا غريب نه دا فقير نه دا چې کمو انسان سره مال او دولت او پیسې او روح پي او چا سره نوي دا غریب نه دی غریب زما اومت ناغه کاستې یاتی یوم القیامت او ورځ د قیامت باندې به زما اومت راشي بسوالات ډیر منزونه به کړی وی په جم باندې به منزونه کړی وی تہجد به کړی وی سنت نوافل واجبات به پوره پوره ادا کړی وی ډېر منزونه به کړی او صيام او ډېر زیات روجي به نیولې وی او ور سره ور سره مالدار به وي او زکات نو ډېر زکاتونه به ور کړی وی او دارا شنو نه به ور کړی وی د دنیا خې غړې به خلکو سره کړی وی خو لیکن د دغې منزګزار او دغې روجادار او دغې حاجیسه به دغې زکات ورکوونکې سره حضرت چه دې قیامت پر زبانه چکل راشي نو پاس الله سره ارشاد فرمای وي عتی قد شتم هذا ڈک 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 دا سهاله کی بهراشی چې عبادت لیست خو به بالکل ډک وی ډک پر ډکه باندې منځونه او داسونو یو وافر مقدار باندې عبادت پیلي کېل شي وی خو لکه چې کله د بد اعمالو ريجستره او کتلی شي وقد شاته ما هدا د انسان منځګزار او روزادار او زکات وركون کی چا ته به کنزل کړی وی وقذف هذا او چابه باندې به تهمت لګولې وی چې دا لک څنګه کله خزه خاوند باندې خزه کله خاوند په خزه باندې کله غرض دا چې د تهمتونو چکم باران وریږي تهمتونه به لګولې ته داسې ته داسې ته داسې کې او ته داسې او ته غو ما تاول نه پته داسې دا ټول تهمت په زمره کې راځي او بیا الله پاک ورته فرمایي د فرشتو و اکل هذا او د بخورا کړی د پردی مسلمان مال بخوڑلې وی دا او صفقه د ما هاذا او د چابي وینه تو یکړی چاله بس چر سرویشته چاب دارنګ په گاډی به تلګې دلیو یا به قتل کړي مثلا او د واره په هاذا او څوک به په سپېړه باندې وحلې وی سپېړه به ولور کړي وینه خو بې نی تو یکړی وحل به بې زایە زینه حق وحل به کړي وی نبی پاس الله سره ارشاد فرمای چزما او متي منځګزارا روزادارا زکات ورکون کې د امتی چې کل راشی او د مختلف قسمه ګناهونو ورته په فیرست کې او خدای لېشي نو فیعط هذا من حسناته وهذا من حسناته د انسان چې کې مې نکیانی د نکیانه به د انسان له نکیانه ورکړې شي خود دغه انسان نیکيان نه بچا چا لور کوله کیږي چاته به کنزل کړي وي دغه نیکيان او نبا منزونه برا واغسته لشي اغلب ورکړي شي زکات نیکيان برا واس شي بل به سپېړه ورکړي اغلب ورکړي شي ترديبوري نبی پاس الله سلام الله بر فرماي چې دغه انسان چې چاته کنزل کړي چاته وهل کړي چابه ته مهمه لگولي چاته بد رد ویلي دي چای مال خوړل چای بیزتی کړي دا غرض دا چې د بل انسان پزات عزت او په مال کې د چا انسان نقصان کړي وو د ټول ثوابونه به د انسان وال د منځونو او زکاتونو تمام کې تمام ثوابونه هغه خلکو لور کړي شي چې کوم خلکو په دنیا کې کمې کړي وو کوم خلکو یې چا په مال کې کمې کړي وو یې چا په دولت کې کمې کړي وو چا پزات کې هغه تبنیکيان ورکړي شي فان فنیت حسناته کچره نیکیان ختم شوي اوس نیکيان مثلا 70 کسان داسې چې په دنیا کې حق پاتې شوي دي 50 فیصد کسان ته د نیکيان اور اسې دي اوس غتیس کسان فیصد کسان سره وسه چل کوي نو پاس الله صلی الله علیه فرمایي قبل ان يقدم ما عليه اخذ من خطایعه خطایاهم فرمایي چې کچره د غتیس فیصد کسان مثلا پاتې شول او دې نیکيان ختم شوي نو نیکيان کمز نه راوړي نو د 30 فیصد نوی پاک فرمایي د 30 فیصد انسانانو گناهونه برواغستل شي او د در انسان پر ريجستره به واچول شي زغه فرمایي چې فطورحت علیه د کسانو چې د چاته د نیکيان او عمر رسیدي دغه گناهونه برواغستل شي او د په انسان پر سر باندې به واچول شي د پر ريجستره کې بولی کوي شي نو ګویا چې کم نیکيان یې هغه ترن لاړي چکه کوم گناهونه د آلرېډي کړې دي اخې نه به گناهونه یو په ډبل باندې شي زکه چې د نورو کسانو ته نیکيانه د چکم حقونه په دغه انسان باندې نو غوي ته چې کوم نیکيانه میلاو نشوي نو غوي ته وسور کوله کیږي اغه وي دغه شتره چې ورکه ورکړې ورک شي نو دا غوي گناهونه برواغستل شي او دغه انسان په نامه اعمال کیبا نو دغه انسان تمام که تمام اعمال به داد بد نډکشي تمام رجسترو نه به داد بد نډکشي کم نیکيان واخوت لري لار لاړو د پردو ګناهونوم د د پسر باندې راپري وځي نو پاس الله سره فرمایي فاتوره حت عليه دا, دا غي ګناهونوم په دې باندې راوچول شي ثم طرح في النار او دا انسان بیا په مخ جهنم ته ورګزار پدېش دوਸارو دا حدیث پاک اما بچند وجوهات وبنیاد باندي ارس کو اولنی خو به زدا و مدوستانو چې منزونه او د سونه او عبادت د خپل زبان درست خو لیکن د بل انسان بهرمتی د بل انسان ب عزتي د بل انسان مال او د بل انسان حق وهل چي د دومره سنگین جرم دی چې قیامت پر ځبانه به انسان د خپل نیکان نلاس وینځي زکاتونه پیسې به تا غټلې وی زکات بل الله په نوم ورکړې وي د دغه زکات په ثواب چې د بل انسان لزی وري زکه چې تا دغه دنیا کې دغه بیزتی د کړې واتس اپ پیډ ورکړې وکنځل د ورته کړې وینې ده ته یو کړه وا دغه حق د واه له نو دستا د هجون ثوابونه چته لاړ شي او, او سومره حجونه بندي او خلخ پهديو په پریشاني چا حجونه لاټم ډير خلکو حجونه بداسم وي چې حجونه بيو کې ثوابونه بل انسان لزي وجداج په حج کې داسې ګناهونه وکي په حج کې داسې کنزلو بد ردي وای چې حج ثوابونه واپس بل چا تلاټ شي دیر ته حاضر گزاره بندگان بداسي وي چاغي وش او شپه ته حاضر کی ورزبه پينزه وخته مونسکي په جمه سره بكاي خوليكن دبل انسان بي زدي بكاي ځان ته بتسواي د ځان بت حسابي په معاشره کې کمزور خلکو توبد وي کمزور خلکو تبسبكي وای لورانو تبسبكي خبره کوي زمانو تبسبكي خبره کوي خپلن ګورانو تبسبكي خبره کوي دغه خرچ دي دغه پلارو لالا چې تهجد منزونه کوي ورسره ورسره په کور کې سپكي سپور وایی او هغه ا دې و غنیا چې کمه تهجود تر او چتیګي تسبیح په لاس کې وي خپل ان غور ته خپل لور ته خپل زوی په سي خبره طریقې کنزل ورته کی بدره ده کې هغه تهجود منزله واپس اغوي تظیم زه دا نه و مجه داس به هر سوک وي داس هر سوک ندي خو لکهن به هر هر زب وایم دا چې دغه حدیث نه دا پته لګي چې د خپل اعماله حفاظت کول به کار دي خپل نیک اعمال ک انسان په خپل ريجستره کې پاتې کیدل غواړي بل انسان د بیزتې نه ځان وساتي بل انسان به حرمتې نه کوي او د نساب بیزتې او بهرمتې او کنزلې او د سپک سپورې ویل دغه مونږه معمول ګرځیدل هړو مونږه چرته په ګناکه شماريلي ندي حالانکه نبی پاس سره فرمایي شاته ما ها ده شتمه هاذا دغه انسان ته به کنزلی کړی وی او دارنګ و... وقذف هاذا دغه بل چا په せ به په غورونه به ورته کړی وی او دارنګې تهمتون به په せ تړل جوړه فرانکي سړي سره سر خبره کوي سر دا د ډنګي سره میسجونه کوي دا ټول تهمتون دي او تهمت چې کم عبادت دي انسان د اتمام عبادت هغه خالق او د زیږ چا په せ انسان تهمت لګولي او چاته انسان کنزلی کړی وی ټیک د افسر دی او خپل بوست یې په هغه باندې نهسته غټ سیټ باندې نهسته او شاته مثال طور پر یو تم سپک سپوره بلت سپک سپوره او لاس کې کورسې کې ناسيو تذبیم لیلې او تذبیح ذکرم کوي او سحر کې راغلي اشراک منځم کړي کورسې باندې ناسوي خمسدار سار منځم کړي اشراک منځم کړي او مسلمان په افس کې پرتوی ودا چاشت والا منځم کوي اشراکی کور کې کړي نو دا ټول عبادت خلک چکو ماتحت کسان دي او دا سپک سپوره وای او دارنګ حقوق ته دا نور کسان وږي نو دا ټول عبادت بیا بد اغې انسان په ريجستر کې داخلي